أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء دديزين بل دلیل عقلی بیانی خلاصہ و نچوڑ دا دے اے مخاطبہ اوریدن کیا دا قرآن تنگوری چا اللہ دبرنا ابو ورئی چاگی تا باران ہوئی بیا پاغ ابو باندی مختلف قسم میواجات تھی چی رنگ پرنگ رنگو نے دی دی غرونو تاو گورا پدے کی دنن ٹوٹی دی باز ٹوٹا سپینا دا باز سردا رنگ پرنگ رنگو نے دی او باز کارغا رنگی تور غندی دی دا ٹول دا اللہ پا وحدانیت باندے پا یوبالی باندے دلیل دی نو زکائی زی ہوئی بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله آيات غور نديكر أن الله يقينا الله كريما أنزل من السماء راوري دبرنا ماء أبو أبراوري شباران ورتوي فأخرجنا فسراو باس امنگا بھی پدی ابو سارا ثمرات میوجات مختلفا الوانها چرنگ پرنگ رنگونا داغی دی رنگ پرنگ رنگونا داغی دی دا یوی میوی یو رنگ دی دا بلی میوی بل رنگ دا بلی میوی بل شانتی رنگ او زائکیو مختلف لری مزا اے دی انگورو تو گورا چی پختانا ور تا کور ہوئی دا پا سمرا کلرو باندی دی سڑے حیران شا نوزا کائزے ہوئی وَمِنَ الْجِبَالِ او بازِ دَغُرُنُونَا ٹوٹی دی سپینی او سری مختلفن الوانوها رنگ پرنگ رنگونا داغی دی وَغَرْعَ بِيبُن دیتا ہوئی کارغا رنگی نو بیا آم مانا دا تکم او کارغا رنگی او تورا کارغا رنگی تورا کارغا رنگی تورا خوشیخ القرآن دا پینڈے رحمہ اللہ باوی آیات کے قلب دے اے مخی والے اور رستو والے دے نو مانوں کا وَسْعُدْهُمْ غَرْعَبِيبُمْ تورا او تک تورا تورا او تک تورا اب دا مانا کولا وَمِنَ النَّاسِ یا دلیل عقلی دے وَمِنَ النَّاسِ بَعْدِ وَمِنَ النَّاسِ او دا خلقونا دا بازی پاکی کٹ کا وَمِنَ النَّاسِ او دا خلقونا او دا زندہ سرونا وَالْأَنْعَامِ او دا ڈنگرونا مختلفون چی رنگ پرنگ رنگونا دا ہوئی دی کد آلکا دا دا چا کمال لے وی کد آلے کا دا زمنگ کمال دے دا زمنگ کمال دے تا سو چکا گا نا سمر انسان آن دی دا ہر یو انسان رنگ دا بل نجودا دے دا ہر یو انسان خوی دا بل نجودا دے طبیعت جودا دے مزاج جودا دے دا یو مورو پلار راوڑی بھئی دا یو خوی با نرمی دا بل با گرمی اے یو با غنم رنگی بل با لغن اسپینی بل بسوری دا یو مورا پلار راوڑی دی نو کذا لکا اللہ وی دا زمن کمال دے زمنگا نو زکائی زی وی کذا لکا دا زمنگا کمال دے انما یخش اللہ من عبادی بے شک یریگی دا اللہ نا مانی تخواہ گیک دا انما بے شک یریگی دا اللہ نا من عبادی دا بندگان دا اللہ نا العلماء آغا چی عالمان دی آغا چی ملیان دی العلماء آغا چی علماء دی آغا چی عالمان دی
صحیح ده جی. بعضی او مانا کئی او منصوب کئی امام صاحب طرف تا رحمه الله اغو وی یرا دا آل علماء ندی دا مفول کا نو بیا داسی مانا کئی وی انما یخش اللہ بیشک یریگی اللہ دا خپل دا بندگانونا العلماء دا آغ آچانا چی کم نیکان دی دا آغ آچانا چی کم علماء دی مانی تخوا کی دا ما مانا تاسو سوچ پی اونک تاسو پی بلکل سوچ نو ما سمانا اکڑا مانا غلط دا منصوب کئی چا طرف تا امام صاحب طرف تا او سنگ مانا گئی وی انما یخش اللہ بے شکا یریگی اللہ دا قبل دا بندگانوں کے دا علماؤنا دا چانا دا علماؤنا منگوی رنبے خبر خدا دا چی امام سے بدا سی مانا کڑی بوم نی او کا بالفرس کڑیوں میں نو دا یخشا پا مانا با بیا دا یری بنی یخشا پا مانا با دا لحاظی سیدہ جی رنبے جواب زمانگ سدے چی امام سے بدا سی مانا نہیں کری دا پا غبان دے اس یو قسم بہتان دے او کا بالفرس کڑیوں میں نو یخشان مراد یریدل بنی بلکہ بیابتین مراد لحاظی سب مرادی لحاظ اے وہ زمانہ کو ما انما یخش اللہ بے شک اللہ لحاظ کئی من عبادی دا بندگان اخپلونا العلماء دا آغا چا چکم علماء دی پوچ بھی صاحب لکہ حدیث کے راضی کا نا روز پا قیامت با اللہ عالم تو ہوئی ہاں چیارا اذکر کذا تعدا کریو تعدا کریو تعدا کریو تعدا کریو تعدا کریو دادا با یقین راشی چیزا کار خراب شو اللہ بوتی جی سڑا کتما شرمو لے مطالعہ ما پا دنیا کی علم راکو زمارا ماب کڑے میزا وردہ دا لحاظ شو کنا دا سشو لحاظ نوزک آئیزے ہوئی انما یخش اللہ بے شک اللہ لحاظ کئیہ من عبادی دا بندگان اخفلونا العلماء دا آغا چا چاگا ملیان دی چاگا سے دی ملیان علماء دی سیدہ جی دا رنبنے مانا مشہور دا دا خواصل کی ما پا دی لحاظ اکڑا چی دا خلق غلط مانا امام سے طرف تا منصوب کئی منگوی اغبا کڑی نہیں او کچڑی بالفرس کڑیوں میں نو دا خشیت نا مراد با بیا یرا نہیں یخشان مراد با یرا نہیں بلکہ لحاظ بھئی او بیا سیدہ حدیث کی راضی کا نا حدیث مطابق خبر اشوا اوز دا علماء سوک دی علماء سوک دی اگا حدیث کی چی راضی کا نا عالم دیتا نوی چیر اگا پانی زیاد ہوئے لے راوارو لے ہوئے لے عالم آگا دے چی پاکے کی یرا دا اللہ پراتے او بیا تفسیر ابن کثیر والا ہوئی علماء دیزے کی کم علماء مراد دی آغا علماء چھ کم یاد ساتا اے پا توحید باندی اے پا آداب اے پا احکام دا اللہ باندی او پا صفات دا باری تعالی باندی پوئی گی نو سم اقصد یعنی قرآن و سنت چھ چاسر علم دا قرآنی چاسر علم دا حدیثی نو پوشش چی دا عالم دے او چی او سڑے دا دین او ما تش تور راوانی نو پا تش پٹکی سڑے عالم کی گی نا خا سیدہ جی یا ساتا نو زک آئیزے ہوئی او دانیم چیرا سنت ندے یا دانا دے دا خبر نکو ما خو پا تش پٹکی سڑے ملا کی گی نا نو زک آئیزے ہوئی ان اللہ یقینا اللہ کریم عزیز زرور دے غفورا او بخن کے دے ان اللذین یقینا آغا کسانا یطلعونا چلولی کتاب اللہ دا اللہ کتاب دیم و اقام الصلاة او قائم کئی منزنا او دریم و انفقو او خرچ کئی مما دا آغا سنا چی ورکڑی دی مندویلا سر والانیا پپٹا او اخکارا اے و اقام الصلاة ولی راول اشارہ دی طرف تا بے شک عالمی خود مصبہ کی خیال کوا دانا جی تا عالمی اس دی خواق اخپلا دا وانفقو خرچہ پا کیوں کوا زکاة مکات پا کیوار کوا
دا ټول دې طرف ته اشاره کوي. نو زکه ایزه وی یرجونا یرجونا اے بظاهر خبر دے خمانن انشاء دا لیرجو پکار دا چی امید ساتی تجارتن دا داس تجارت چی چری با کوٹا نشی لن تبور چری با کوٹا نشی. سیدہ جی اے عملون گور سودی کتاب اللہ یتلون کتاب اللہ دیم و اقام الصلاۃ او دریم و انفقو. سیدہ اے اس بدلو تے گورا بدلے صدا اول بدلا لیوفیہم دیل اپارا چی پورا ورکی دویلا اجورا وما بدلی ددوی و یزیدہم او زیاد کی دویلا من فضلی دا فضل دا خپلنا. یو بدلا سچوا اے چی بدلا ورکی دویلا سیدہ جی اور پسی بیا سوئی ویزیدہم من فضلی ہی او زیاد کی دویلا دا خپلنا فضلنا او زیادوالے سدے دا اللہ دیدار دے زیادوالے سدے دا اللہ دیدار ورپسی وی انہو بے شک دا اللہ غفور ان بخون کے دے شکورا قدردان دے شکورا اے قدردان دے والذی او آغ آزاتا او حینا چی وحی والذی ہا او آغ آغ آزاتنا خا والذی او آغ چی وحی کو منگا الیکا تاتا من الكتاب دا کتابنا والحق دا برحق دے مصخد لما تصدیق کا ان کے لما دا آغا کتابنو بین آیدئیہ چی مقید دین دی ان اللہ یقینا اللہ کریم بے عبادی پبندگان اخپلو بغیر نشاط لخبیرم خامخا خبردار اولیدن کے دی ثم اورثنا الكتاب الذين بیا پا میراث اور کو منگا کتاب آغا کسانو تا استفینا چی آن او منگا چون کو منگا من عبادنا دا بندگان او زمنگنا ہر چال نو ور کو خا یا ساتا اڑو منگا دی کتاب تا منگا ہر سوک نے کینو اڑو منگا دا کتاب منگا ہر چال نو ور کو بندگانو کی اڑول کو منگا نو زکا ای زی وئی فمنهم باز اید دینا غالم لنفسی کمی کون کی دی زان لارا ومنهم مقتصد او باز اید دینا درمیان دی ومنهم باز اید دینا مخی کی دن کی دی بالخیرات پنیکو کی بی اذن اللہ پتوفیق دا اللہ سارا پتوفیق دا اللہ سارا ذالکان اشارہ دے توریث کتاب طرف تا دخا سیدہ اے توریث الکتاب طرف تا اشارہ دا ذالکا دا کتاب پا میراث ورکول ہوا الفضل الكبیر دا ہم دا فضل لوئی دے دا ہم دا فضل لوئی دے. آیات تاواری دا آیات کی دری ڈلی ذکر شوی فمنہم ظالم لنفسی ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. سیدہ جی اللہ وی ثم اورثنا الكتاب الذين بیا پا میراث کی ورکو کتاب آغا کسانو تا چی آنو منگا من عبادنا دا بندگانو اخپلونا بیا دا پا دری کسمشی فمنهم ظالم لنفسی دویم ومنهم مقتصد او دریم ومنهم سابق بالخيرات دا درے ڈلیش اس ددی توجیحات و طرف تک ازے کا نا نو تقریباً 17-16 دمر توجیحات 16-17 توجیحات خدا 16-17 بس سوک بیانی یو سو در تویم خالی یو توجی دادا چی ددی آیات تعلق دا سورت توبہ آیات لمبر 100 سارا دے آیات لمبر 100 سارا اے سورت توبہ ذرو گورا آیات لمبر 100 گورا سورت توبہ آیات لمبر 100
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. آیات نمبر 100 دی آیات سره تعلق دی کې د صحابه کرام او غدریو جماعت ته اشاره ده. نو خبره ختمه شو. ختم بازی وی چې نه بهتره توجیه دادا فمنهم ظالم لنفسه دین هغه څوک مراد دی چې کم د قران ازده کوون کې نه دی دا هغه سړی دی. ومنهم مقتصد د دین مراد طالب دی. اور ومنهم سابقون بالخیرات د دین مراد عالم دی. دا دویمه توجیه ده. دریمه توجیه دا ده فمنهم ظالم لنفسه دا هغه څوک دی چې کم طالب د دنیا دی. طالب مراد طلبگار طالب د دنیا دی. ومنهم مقتصد دا هغه څوک دی چې کم طالب د عقبا دی. اور ومنهم سابقون بالخیرات دا هغه دی چې کم طلبگار د پروردگار دی. طلبگار د پروردگار دریمه توجیه دادا. سلورمه توجیه دادا چې مراد د دینا فمنهم ظالم لنفسه هغه عالم دی علم وکو عمل نه کوي. علم وکو عمل نه کوي. ومنهم مقتصد هغه عالم دی چې علم وکو عمل پیوم کوي خو بیان نه کوي. دا ومنهم مقتصد دی. او دریمه ومنهم سابقون بالخیرات دا هغه عالم دی چې علم یې وکو عمل پیوم وکو او بیان هم کوي. سمجھ کې رااله جی. پنځمه توجیه دادا فمنهم ظالم لنفسه دا هغه عالم دی چې علم یې وکو او چاته هم علم ونه خو نه خلکو ته نه کورنۍ کې نه بچو ته چاته هم څه ونه خو گوگوشتو چاو ویستو بس چپو چپ پاتے شو. ومنهم مقتصد دا آغا عالم دے چی علم یوں کو نور چاہتے خو نہ خو خواقپل بچو تے خو. او درم ومنهم سابقون بالخیرات دا آغا عالم دے چی پخپل ہم زانا پوکو علم یوں کو اے بچو تے ہم خو او دنیا تو ہم خی. سمجھ کے رالا جی. دا پینزہ توجیحات دلدیر تھی سیدہ جی. ونہ دا سے تقریباً آغا 16-17 جوڑی گی. خدا پینزک کافی دی. یہ دا بچر تی خدا جنات دا بدل دے. نو ایزے ہوئی جنات عدنین باغن دا ہمیشوالی کے یدخلونا داخلی گی با دیتا یو حلونا کالی دار باشی فی آپ دی کے. یو حلونا مانا کالی دار باشی یا خیستہ بکڑے شی فی ها پا دی جنت کی. پس سارا من اث آویرا دا بنگلو من رہابین دسرو زرونا دا بنگلو دسرو زرونا ایور پسی وی ولؤلؤان یعنی ویلبسونا لؤلؤان او اغسطولے کی گی با دویتا ملغلری. اس کے سوکوی را بنگلے دا غا جان جان لوکم دے دا دی جان جان لوکم دے پا دی جان کی ناری نا پورے گڑے بدخ کاری کا خاخ گائی دا غا جان خبر دوائے منا دا غا جان خبری پا دی جان مانی مدغا کوا اللہ دوئے منگبودی بیا باغ دے کے خبری کو دا غا جان خبر ہے. اور یقیناً پخانی باشان بتا ستا خوص دا باوگان دا شیخ القرآن بمانا کولا دا باوگان باوگان بوتا پلاس کیوا چولش پخانی دی زنانو بدا باوگان گرزول کنا دا وسنی خو غریبانان پی جنیم نچی باوگان وی ستا دی باوگان نے پیجنی خو باوگان پا خپل دی دا سلک باو دی باوگان نے پیجنی چی باوگان سے شیر نو آگا باوگان باغا یادولو. اور شیخ غلام حبیب سے بے اے دا بنگلو دا سرو زرونا اور دا آگا دے جنت زان لہ حکم دے وَلِبَعَتُمْ اَوْ لِبَاسْ عَدَدُوِ فِيهَا پَدِيكِهَا حَرِئِرَ دَرَيْخَمُ بَوِي دا سب ہوئی دَرَيْخَمُ دنیا کی منع دی التبو لَرَيْخَمُ لِ اور بھی آپ پر بات دیکھ رہا جی اے نری ریخم اب پیڑ ریخم صحیح دا کہنا ہویا نری اور پیڑ دیکھ اسے دا تاروس خونیش تا دے اے دا نری ریخم ہونا بولے سوٹ جوڑ شی اے دا پیڑ ریخم ہونا لگو اسکٹ جوڑ کزا ہویا خبرہ برابر شو
اکتو یرا زنانو لپارا زبیم چی یرا دا نرے بھئی ہاں ریخم دا با شمیسیا دا پیڑا ریخم چی دا با شمیسیا دا نرے پی کمیس کا خبر برابر چھو اللہ عرص دنیا کی خولی کہتے پی لوگوں نماز کا کھولا ہوکی وقال الحمد لله الذي ابوئ جنتيانا حمد ندي الله اغ ازات لا چلری زمنگنا غمنا زمنگ استاد غبا مانا کولا وقال الحمد لله الذي ابوئ جنتيانا حمد ندا الله اغ ازاتي چلری زمنگنا ٹینشنی دنیا دا ٹینشن دے دے ٹینشن لارا ختم کرے سارا ٹینشنوں کی پراتو جنتیان با خوشحالی ٹینشن نشتے بالکل ہیس ٹینشن ان ربنا یقینا رب ازمنگا لغفور خام خا بخن کے شکور او قدر دان دے الذی اغ ازات چ داخل کو منگا دکور دا ہمیش والی تھا من فضلی داخل فضلنا نب ارسی منگتا فی ہا پدی کے نصبن سستڑے والے او نب ارسی منگتا فی ہا پدی کے سخب کان لعوب مانا سخب کان یا اے دا دماغ ستڑے والے یو دا بدن ستڑے والے یو دا دماغ اے نبا دا بدن ستڑے والے او نبا دا دماغ ستڑے والے او یقیناً دا دی دوارو تعلق دا دنیا سر دے سر جنت کی دا غیمی نیشتا ہر تا خود سکون جوان دے دا مزو جوان دے دا راحت جوان دے دا خوشحالو جوان دے اللہ دے منگ تولو تا نصیب منگ دا دیزی اگر معمولی راحتونا آغا راحتونو باندے ہر سے خراب کر منگا کہ داغ زی راحت ہمیشہ لدے داغ زی خوشحالی ہمیشہ لدا داغ زی نعمتونا ہمیشہ لدی منگا آغا را واغست قربان کر پدے فانی راحت باندے نوزک آئی زی ہوئی والذین اے وسی تخویف اخروی والذین او آغا کسان کفر اون چی کفر این کڑے دے لہم ددوی دا پارا اور دا جہنم دے لا یقضا علیہم فیصلب اون کریشی بدوی باندے دا مرگ مرگ بنا رازی دوی با مرگ والی خو مرگ بنا رازی دا مرگ تعلق دا دی دنیا سر دے دوی بغواری خو مرگ بنا رازی او دانا اے دوی ما خبرا والا آیو خفافو او سپک با آنشی عنهم دا دوینا من عذابی ہاں دا عذاب دا دینا عذاب باتی نم نسپکی گی کد آلے کا دا رنگی بدلا ورکو ہر کافر تا ہر کافر تا او دا کافرانو پا دی جہنم کی بچے گو باسی وهم او دوی با فریاد ان کئی چغی بوئی فی ها پدی جہنم کے ربنا اے رب آدھا منگا اخرجنا اباس آمنگا اولیگا دنیا تا نعمل صالحا چی عملو کونی کو غیر اللذی کن نعملو سوا دا آغا عملنا چی کو منگا اللہ منگو لے گا اللہ منگو لے گا منگ بیا دا سینکو اے دوی تا بہو ویلے چی اولم نوامرکم آیا نو در کڑے شوی تاسو تا عمر ما آغا یا تا دکارو چی نسیت اغستیشو فی پاغی کی من آغا چا چی نسیت اغستا غوختا و جا اکم النزیر او راغلے و تاسو تا یرون کی او دا تقریباً شپیتا کالا عمر ابن عباس ابوی کہنا شپیتا کالا عمر شپیتا کالا عمر اے تا تا دا عمر اللہ نو را کرے تا پا دے شپیتا کالو کی کا نصیت اغسطے نو نشو اغسطے او تا تا نظیر نو را گلے یا خود نظیر نمورات پیغمبر یا دا نظیر نمورات بڑا والے ولی تا تا بڑا والے نو را گلے گیر دی تورا و سپینا شوا غاخون دی چنجن شو ارتاو شو اے غوگونو اوریده دی کم شو دسترگو لیده دی کم شو جوڑونو دل آواغس رنگ دی جڑی دا نا پوی دی پدی پدی نا پوی دی یا خودی ندا مراد دی نظیر نا یا دا نظیر نا مراد اے دا علاقی دا مڑی اخفلوانو کی مڑی پکور کی مڑی ولی ستا پدی چم کی مڑی نو شوی ستا پدی کور کی نو شوی ستا پدی علاقہ کی نو شوی ستا پدی قام نصب کی سوکمڑا نو دا ندا مراد دے او یقیناً زیم چی پدی معاملہ کی منطول غفلت کی پراتے ہو غفلت کی
اللہ دی رحم کی نو زکای جے وئی فذوقوا پس اوسا کہ عذاب فما للظالمین پس نشتا دے د پار د ظالمانو من نصیر سوق امدادی ان اللہ عالم انشاءاللہ کہ اللہ جون رکھ لیسا آغازات چی داخل کریو منگا کور دا ہمیش والی تھا بس اللہ رب العزت کی زمان دا درس پخبل دربار کی قبل و منظور کی بالخصوص زمان دا مور اپلا اللہ پارا زمان دا بیانی کن اللہ پارا زمان دا تمام اساتذہ کرام و دا شیوخ اللہ پارا دا تمام اہل حق علماء اللہ پارا طلباء اللہ پارا طالبات اللہ پارا ستاسو لپاره ستاسو د مور او پلار په دنیا کې کوم لپاره زمونږ د لپاره زمونږ د اهل عیال د لپاره زمونږ د وړو لپاره زمونږ د کوروالو لپاره الله رب العزت دی ذریعہ د نجات ذریعہ د اخلاصي ذریعہ د بخانی او برسه او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوی دي الله یې د ټولو بخنه وکړي او چې څومره بیمار دي الله دې ټولو له شفای کامله او صحت کامله ورکړي او چې څومره پریشان دي الله یې د ټولو پریشانی په خوشحالو بدل کړي او چې څومره بیا اولاد دي الله یې د ټولو جوړې د اولاد د نعمت نه ډک کړي چا چې نارینه اولاد نشته الله یې د هغوی جوړې د نارینه اولاد د نعمت نه ډک کړي او چې کوم اولاد والا دي الله یې د هغوی اولاد سره زمونږ د اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کړي الله دې نه خپل دین صفایان جوړ کړي الله دې نه خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوړ کړي الله دې نه خپل مور او پلار صحیح فرمان بردار تابعدار خدمتگار جوړ کړي الله دې مونږ ټول خپل په دین کې قبول او منظور کړي الله زمونږ د ټولو ګناهونو معاف کړي اللہ زمان دا طول و خاتمہ پا ایمان نصیب کی او خاص کر پا وقت پا زن قدم دا خواستہ کلیمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ زمان پا جواب آنے جاری و ساری و ساتھی و آخر دعوانا